آخری وار چې زرالم په دا جون کې رالم په جون کې زرالم د عثمان خان شهید د لومبی تلین لپاره زرالم څلور ورځې ما د سره مجلس وکړو او دا خبره د ماته کوله چې د رضا او بابت سره نور پارټي نه کوو ما ته وی ولې وسر نه کې ویل دی او بابو لاله وای زه بله بابو لاله یم دا خو م تاسو په موریدلی په جل څوک دي چې ده به وي اوس بابو لاله څه شی دی د رضا او د بابت بابو لاله هغه ده چې دا څلورو کانګرسونو تایید کړې ده دا بابو لاله تر اوسه پورې مشره ستانه نیولې دلته د یونټ په سیکرټري پورې موږ ټولو ویلي دي دا کومه چې بابت او رضا وای خو موږ دا ویلي چې پنجابي استعمار زموږ وطن نیولې مونږ دا ویلي دي چې افغانستان کې پاکستان پنجابي مداخلت کوي مونږ دا ویلي چې طالب چې کوم دی دا پردی لښکر دی تا دا ویلي چې دا د بابر ناجایز بچی دي په پارلیمنټ کې دي ویلي تا دا ویلي چې د پاکستان پوځ او جاسوسي ادارې په سیاست کې مداخلت کوي نو خو رضا او بابت ما خبره کوي بله خبره خو نه کوي البته مشره تا نه یې بابو لاله شروع کړله ما ورته وویل ما یې بشره ستا بابو لاله نه ده ستا بابو لاله نه ده ته مهرباني وکړه د مرکزي کمیټې میټینګ را وغواړه.